Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am Miftahuddin, and this is my YouTube channel Learn with Miftah. 9th Biology, chapter number 3. Manga start agaste wo biodiversity. Previous lecture ke manga discuss kadi conservation of biodiversity, the shandari impacts human beings or the activities to the biodiversity mande effect kai da manga discuss kadi then manga wayu deforestation, that what is deforestation and what is afforestation and what is the difference between deforestation and afforestation. Okay, and also discussed cause and effects of it. No razu خپل ټاپک لا deforestation لا چې deforestation چې هغه څه ته وایي. ټیک شو. نو deforestation چې دی د definition چې دی موږ داسې ولیکو the destruction of forested land of forest या दसे बोली को of forests and convert it into forests and convert it into desert land with magita और desert सहरा तो वही भाई के वनी नहीं. ठीक शो. and desert into the destruction of forests and convert it into desert land is known as deforestation. It's called deforestation. ठीक शो. the destruction of forest जंगलातो खराबवल ختمول. ठीक शो. and convert it into desert land او کوم چې د صحرا ولا ځمکه نو هغه ته کنورټ کول نو هغه ته موږ څه وایو deforestation ورته وایو. ٹھیک شو. مطلب هغه ځمکې ته به forested land چې دی هغه ځمکې ته کنورټ کول چې هغه deserted land وي چې په هغې کې ونې چې دی هغه نه وي. ٹھیک شو. اوس به پوه شوي یئ فار ایگزامپل دا زموږ سره یو forested land دی مطلب دا پکې ونې ولاړې دي. ٹھیک شو. دا ونې چې دا موږ کټ کړي دا لینډ زموږ سره څه شو دا ډیزرټډ لینډ شو. مطلب په دې کې فارسټ نشته په دې کې ونې نشته. ٹھیک شو. نو اوس به پوه شوي بیا deforestation موږ په بایوډایورسټي کې ولې وایو. نو deforestation چې دی is one of the major cause of the loss of biodiversity. کله چې deforestation کیږي نو هغه بایوډایورسټي پای کې ډېر ګریټ لاس پای راولي. ٹھیک شو. نو ګورئ اسی بولی کو deforestation is one of the major cause of loss of biodiversity. Major cause of loss of biodiversity. منګ ویلو کنه biodiversity منګ ویلو دا خبره من کړو چې plants چې دی هغه biodiversity کې مین رول ادا کوي. دا resources دي زموږ سره. ٹھیک شو. په دې باندې biodiversity چې دا هغه مشتمل ده. ٹھیک شو. نو میجر لاز اف بایوډایورسټي د څه د وجې نه راځي هغه د deforestation د وجې نه راځي. فارسټ چې دا زموږ سره وایټل ریسورس دی ډېر اهم ریسورس دی. ٹھیک شو. که فارسټ زموږ سره نه وي دغه شان اکسیجن به موږ ته کمیږي بیا به بریتینګ کې مسله. ٹھیک شو. نو دا د فارسټ پیدې دي. ٹھیک شو. او که د فارسټ موږ جنرل پیدې وایو فار ایگزامپل دا موږ سره فارسټ د دې موږ جنرل ایډوانټیج یا پیدا ووایو نو ګورئ یو اهمه پیدې دا ده که نه چې پریوینټ یا کنټرول فلډز سیلابونه چې که نه د هغې نه د خکۍ بچ کوي. ٹھیک شو. یا سیلابونه چې دي کنټرول کوي. مطلب په یو ځای کې ونې چې دی هغه سیوا دي هغه به زیاتې اوبه جذب کوي. دغه شان ټرانسپیریشن چې دی هغه به سیوا کېږي. دغه شانتې فلډز او دا به ډېر کم راځي. ٹھیک شو. راځي به خو لکه ډېر کم به راځي. دا یوه پیدا شوه. بله پیدا دا ده چې prevent formation of deserts. prevent وای منع کولو ته فارمیشن وای پیداوار ته لکه ډیزرټ او ډیزرټ ماته تو وی کنه چې هغه ته وای صحرا ته وای. نو کوم چې صحرا ول ځمکې نو هغه به څه کوي منع کوي په مطلب هغې باندې ونې راخیږي نو هغه د صحرا نه وبچ کېږي. ټیک شو. ډیزرټډ لینډ کې په هغې باندې کې ونې منع نه وي
بیا درېمه پیدا زموږ سره دا ده to provide clean air، چې زموږ دپاره کلین ایر چې دی صفا هوا چې ده هغه پیدا کړي. ټیک شو. نو دا د فارسټ زموږ سره دا پیدې دي. او بله پیدې دا هم ده چې provide habitat for wild life. د وایلډ لایف لپاره زموږ سره څه کوي؟ دا هیبیټاټ هم تاسو ته په تیر شوي لیکچر کې ویلي وو چې هیبیټاټ څه ته وایي؟ anywhere in which the organism یا anywhere in which the animal lives is called habitat. کوم ځای کې چې انیمل چې دی دا دقیق اوسیږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ هیبیټاټ وایو. ټیک شو. بیا هیبیټاټ چې دی دا خو په دې باندې موږ بحث کړی و که نه. نو provide habitat for wildlife، دا د وایلډ لایف لپاره هیبیټاټ پرووایډ کوي. بله خبره it also provide recreation to men. مطلب recreation مقصد دا دی provide recreation to men. دا انسان ته چې دی ریکریشن مطلب دا دی چې دته اکسیجن چې دی هغه کم شي نو هغه به د څه د وجې نه کمیږي؟ کله فارسټ کمیږي نو فارسټ د وجې نه به اکسیجن کمیږي نو دغه شانتي د لپاره ریکریشن دی. ټیک شو. بیا اوس زموږ سره څه ریزن دي چې د هغې د وجې نه ډیفارسټیشن چې دی هغه راځي. د ټول نه اولنی مطلب ډیفارسټیشن د څه د وجې نه راځي؟ ټیک شو. نو کازز د دې څه دي؟ په کازز کې د ټول نه اولنی کاز چې دی نمبر 1 extension of species extension حاجی لږ بریک پکې راغی سوري extension of cities. کم خارجي چې دی هغه ایکسټینډ کېږي. موږ وګورو اول پېښور څومره پېښور په ډېر لږه علاقه کې اوس نن سبا پېښور چې دی هغه سړی خبره بس د کې پي کې ټول نه غټه سټي ده که نه. د پېښور چې دی هغه ښه براډ شوی دی. ټیک شو. نو دا ایکسټینشن اف سټیز چې دی دا ډېر زیات په تیزۍ سره روان دي. مطلب سمپل اگزامپل د دې دا دی چې اول به یو کور و په هغې کې به لکه فار اگزامپل 5 تنه اوسېدو. اوس هغه 5 کسانو هغه 5 ورونو چې دی هغه ځان هر یو کس جدا جدا کور جوړ شو نو 5 کورونه جوړ شو. بیا به د دوی چې دی زامن کېږي نو هغه به ځان جدا جدا کورونه جوړوي. مطلب انډسټریالایزیشن یا ایکسټینشن آف سټیز چې دی دا ښه سیوا کېږي. ټیک شو. دا یو کاز دا دی چې ډیفارسټیشن به د دې د وجې راځي. ګورئ ایکسټینشن آف سټیز چې کېږي فار اگزامپل یو ونه ولاړه ده هغه وایي چې زه به دا ونه کټ کړم او په دغه ځای به د کور رخ کړم نو دا ډیفارسټیشن ده وکړو. ټیک شو. یو کاز دا شو. دویم خالی دویم دی increasing population need more land for agriculture activities. agriculture activities دا به کېږي څه چې کله پاپولیشن چې دی هغه سیوا شي خلکو تعداد چې دی هغه سیوا کېږي نو اګریکلچر اکټیویټیز چې دی هغه به سیوا کېږي. ټیک شو. اګریکلچر صنعتي چې کوم دغه یې که نه مطلب د پټو مټو د کوم دغه چې دا به سیوا کېږي نو پټي چې دي هغه به زیات دغه ته کنورټ کېږي سټیز اربنایزیشن به کېږي مطلب اربن چې دي هغه به سیوا کېږي. ټیک شو. نو چې اربن سیوا کېږي د هغې یو کاز د ډیفارسټیشن دا هم شو چې کله هغه چې اربن سیوا کېږي دغه شان ونې به کټ کېږي نو ډیفارسټیشن به کېږي. ټیک شو. دا ټاپکونه لږ دغه تیوریټیکل دي نو تاسو پرې ډېر نه پوهېږئ کوشش کوئ ځان پرې پوه کړئ دا پیپر دپاره دا ټاپک اهم دی ډیفارسټیشن. ټیک شو. حاجی نو دریم نمبر دی زموږ سره trees are also removed to develop the pasture for grazing. حاجی موږ پاڼې چې هغه کټ کوو نو هغې دپاره اکثر خلک دغه کوي ونه ووهي بس د هغې نه بیا پاڼې ماڼې دا چې دی د ګریزینګ دپاره کوم چې د پیزې میزې دغه کوي که نه خوراک کوي ګریزینګ کوي نو د هغې دپاره چې دی هم ډیفارسټیشن کېږي. ټیک شو. یا نوی بوټی خلک ولګوي او بیزه راشي هغه وخوري نو دا څه شو نو دا د ډیفارسټیشن وکړو. ټیک شو. پاسچرز فار ګریزینګ. ټیک شو.
صرف په دې کاز باندې یو منځان پوهه ګوره ایکسټنشن اف سټیز چې کله کېږي نو ډیفارسټیشن به سیوا کېږي اګریکلچر اکټیویټیز سیوا کېږي ډیفارسټیشن به سیوا کېږي پاسچر اف فار ګریزینګ چې دا سیوا کېږي نو ډیفارسټیشن به سیوا کېږي ٹھیک شو یا څلورم نمبر دی زموږ سره فورث نمبر wood is used both as timber and as fuel مطلب مونږ چې کوم په کورونو کې لرګي سیزو کنه نو دا د ډیفارسټیشن دی کنه لرګي چې موږ سیزو نو ونه به خامخا وهو چې ونه وهو هغې ته موږ ډیفارسټیشن وایو ټیک شو نو د فیول لپاره موږ استعمالو پنځم نمبر د ټیمبر اوس فیول او ټیمبر کې څه فرق دی فیول دا دی که نه چې ته ترې اور بلې او ټیمبر دا دی فار ایګزامپل ته دې فرنیچر جوړی هغې لپاره به هم ته لرګی وهې ټیک شو نو دا د هغې څه دي زموږ سره دا د ډیفارسټیشن کازز دي بل یو کاز د دې دا هم کیدی شي ټیمبر چې دا خلک ووهي او ځان یې لرګي خرڅوي دا هم یو کاز دی د ډیفارسټیشن ټیک شو نو د دې د وجې نه ډیفارسټیشن د وجې نه اوس په افیکټس راځي افیکټس اف ډیفارسټیشن هغه موږ کازز سببونه موږ ووي د دې د وجې نه د دې د وجې نه د دې د وجې نه اوس په د دې اثر صحیح افیکټس نو ټول اول به صحیح سایل ایروجن به کېږي ځمکه چې د ابه کټ کېږي ځای په ځای سیلابونه به راځي وغیره که نه هغه به زر دغه کېږي دغه شانتي بل دویم دی زموږ سره ډسټرکشن of habitat ډسټرکشن به کېږي مطلب کوم ځای کې چې ځناور اوسېږي د هغه ځای نه چې دی هغه به خرابېږي ټیک شو کله ډیفارسټیشن وشي ما تاسو له برډز اګزامپل په هغه پریویس لیکچر کې ما درکړی و که نه نو برډز چې دي د هغې لپاره به کوم جالي چې دي هغه به ختم شي نو جالي ختم شي د برډز هغه ډسټرکشن د هغوی د هیبیټاټ ډسټرکشن وشو دغه شانتي برډز چې دي هغه به هم ختم شي د دې سره ټیک شو دریم نمبر destruction دا هم داسې دی destruction of habitat for wildlife او دا زموږ سره for birds دي ها for birds او دا for wildlife کوم چې ځنګلي ځناور دي د هغې لپاره بیا extension of many species دا شان پلټس چې دي هغه به راځي موږ به څنګه چې په دغه کې ووي که نه to control floods دا یې موږ ویلو د فارسټ فایده یوه دا ده که نه چې کنټرول فلډس چې دی هغه کنټرول کوي دلته یې اوس د فارسټ نه و نو هغې اثر به صحیح نو اثر به یې دا وي چې فلډس به ډېر راځي ټیک شو فلډس هغه شان کلایمیټک چینج به راشي موسم چې دی هغه به چینج شي ټیک شو کلایمیټک چینج بیا بل چې دی زموږ سره اینډ ډیزرټیفیکیشن منګه به راووي که نه ټو دلته منګه بل دا خبره هم وکړه پریوینټ فارمیشن اف ډیزرټ نو دلته به اوس څه وشي هلته منګه وي چې ډیزرټ فارمیشن چې دی هغه منع کوي خو دلته نه اوس به یې که ډیفارسټیشن وشي نو اثر به یې صحیح ډیزرټیفیکیشن ډیزرټ به جوړېږي ټیک شو فارمیشن اف ډیزرټ به راځي ډیزرټیفیکیشن ټیک شو ډیزرټیفیکیشن څه ته وایي ډیزرټ تاسو پیژنئ ډیزرټ وایي صحرا ته او پیکیشن وایي فارمیشن ته صحیح ده ډیزرټ فارمیشن ته د ډیزرټ جوړولو ته څه وایو ډیزرټیفیکیشن ٹھیک شو ښه جي بل بیا د دې پسې بل یو ټاپک دی کنزرویشن اف بایوډایورسټي ان پاکستان دا چې دی دا موږ ډسکس کړی و خو هغه بل کوم ټاپک چې موږ پریویس لیکچر کې چې موږ ډسکس کړی په هغې کې موږ دا هم ویلي چې کنزرویشن اف بایوډایورسټي نو پاکستان دا کیسې پکې دا دونه اهمې نه دي نو بهرحال دا چپټر چې دی په دې لیکچر باندې به انشاءالله ختم شي او انشاءالله په روان لیکچر کې چې دی موږ به چپټر نمبر 4 سټارټ کوو نو یو پیر د ډیفارسټیشن ریوایز کوي ټاپک لږ امپورټنټ دی ایگزام پوینټ آف ویو سره ټیک شو نو ډیفارسټیشن څه دی د ډسټرکشن اف فارسټ and converted into desert land is called deforestation ٹھیک شو د دې deforestation یو خبر بل ساتي یاد ساتي د دې الټا اپوزیټ ول چې دی هغه افارسټیشن دی افارسټیشن څه ته وایي دلته ډسټرکشن اف فارسټ دی او هلته فارمیشن اف فارسټ دی ټیک شو فارمیشن اف فارسټ او بل څه دی افارسټیشن یو ډیفارسټیشن دلته ډسټرکشن اف فارسټ دی ډیفارسټیشن کې او هلته به فارمیشن اف فارسټ وي ٹھیک شو اینډ کنورټډ انټو لینډ او دغه شانتي بیا فارسټ د هغې پیدې زموږ سره څه دي بیا د هغې کازز بیا د هغې افیکټس
ټیک شو نو پوه شوي وئ او که بیا هم څه کوېسچن وي نو کمنټ کې خپل کوېسچن کولی شئ. تھینک یو سو مچ.